السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران پختنوں دنی ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یم. نن ما په آل سونګ د یو فلم په حواله یعنی چاکلم بد عمل داغه د آل سونګ په حواله به نن خبره کوم. چې پاره کې د کتونکو آیا کم سونګ خوښ شوی دی زما چې کم خوښ دی کم ټپیز یا کم سونګ زما خوښ دی غو هم درته زه خو د کتونکو نه برای لم چې یا په سینما هغې ته هغه سونګ ښه ښکاره شوی یا داسې په یوټیوب باندې چې کم ریلیز شوي دي په هغې کې کم سو نو ویډیو لازمي ده فورو وګورئ چینل چانل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نو ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي. خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې وزو. د ویډیو مقصد چاک نم بد عمله چې د هغې ټوټلي آل سونګ ریلیز شو. یو سونګ نیم کم دی خو بیا د کتونکو نه برائی اخلو ولی چې دا کتونکو دا فلم په سینما کتلی ولی چې فلم ته کامیابی میلاو شو ډیر زیات سوپر هیټ لاړ. کتونکو د فلم سټوري هم خوښه کړه دغه چې کومې غلطي وه یا کم دغه هغه هم ستاسو سره ما شریک کړي. خو دغه فلم د اینواله تر زیړه پورې یعنی دا ریکارډنګ نواله تر د سینما د ریلیز او بیا داغې د باکس آفس رپورٹ چې څومره اپډیټس په دغه کې مونږ ته راغلی هغه مونږ د کتونکو سره ټایم په ټایم او وخت په وخت شریک کړی دی. نن به خاص کر د دغه فلم د اے کے افیشل میوزک نه سونګ ریلیز شوی دی. دغه فلم چې ټپیزي پکې هم شته د مور په حواله یا د دوو وروڼو ترمنځه یا نور هم پکې داسې ښه سونګ شته دی. د کتونکو نه به صرف رایې مونږ دالو چې په دغه ګانو کې یعنی چاکلم بد عمله ارشد خان په ډایرکشن کې یو ښه فلم یو کامیاب فلم وشو. په دغه فلم کې ستاسو کومه گانا فیورټ ده؟ ستاسو کم سونګ خوښ دی؟ هغه راته کامنټس کې خپل رایه راکړئ. ورته ډیرو کتونکو دا فلم کتلی دی په سینما کامیاب شو دا فلم. دغه شان نن د سونګ نمبر دی چې یاره په سونګ کې کتونکو نه رایلو د دوو فلمونو په حواله چې کوم دا هغې ستاسو سره ما ویډیو شریکه کړې وه چې یاره کم سونګ پکې ستاسو وخت دی. نو کتونکو یو جهان منه شکریہ چې ډېر زیات ښه ښه او پازیټیو کمنټس هغوی کړي دي. په دې کې صرف زما مرګ د ایمان سره د جهانګیر خان او د جیا بټ یو سونګ شوی دی هغه مې پکې ډېر زیات خوښ شوی دی. او بل طرف ته په دې فلم کې یو دوه درې زګونو کې دوه دوه ټپې او یو یو ټاپه ورلیدلی دی چې د وږمې آواز دی ډیر زیات بهترین آواز او ډیر زیات خوانی دیسته دی. خو نه پکې پورا غټا پیشته دی او نه ریلیز د غټا پیشته دی. نو ډیر زیات مزه مال را کړی وو زما ډیر زیات فلم زما په دغه وجه خوښ شوی وو. نو دغه فلم په اول دغه یو څو خبرې ستاسو سره ما شریک کړې. اوس مال را کړئ اجازه تلوي. الله په امان.